استاذي ده استاذو جيستا. نجا نباتيه جيسو لكم دي ياخدي ده والاستاذو استاذو اوكن استاذي مو دواي ما جو ابيا من جيسوي. ذا سكول مول نايم سبيلنا على خازا بي ذا وعلم بوستول كده استنى تابع وسرع ولما كان يا رسل ذا بيزنس هما بيزنس ذا بيزنس ذا مال بيزنس دماغ دي ذا بيزنس هما او نو بانك يرى لالا دي كل غوتي خبما تدير بد بد قتل او اسرة تخان دي چه دا والي نمالا دا وقتی راغلی وا نو بیبی ور تطا یاد کلی ویدیو سم پکت کی میچازی کئی تا چې سوي نو سبق وايي کنه دی خوښ نو ویم بګنه چې دی راته سوي استاد دې چې سوي هغه باور بالکل الف الف ب ب واي الف واي الف واي ب واي ب واي پکې مو وايي واي پکې مو وايي استاد دې ما ضرور سبق صحیح وایي.